ولسمشر اوباما په یو نامناسب وخت کې دغه سفر کوي. چین ډاډه دی چې په خپلې چټکې اقتصادي ودې او په آرام سمندر کې به په خپلو زیاتېدونکو پوځي وړتیاو سره د امریکا مشر چې اوس په هیواد کې دننه ټاکنو هم ضعیف کړی چیلنج کړي. په بیجنګ کې د آسیا اقتصادي سرمشریزې ته تر روانېدو او په کانګرس باندې د جمهوري غوښتونکو د تسلط له ترلاسه کولو مخکې ښاغلي اوباما خبریالانو ته په خبرو کې وویل چې آسیا ته یې د سفر یوه موخه امریکایي صادراتو ته وده ورکول دي چې دغه کار به دننه په امریکا کې خلکو ته کارونه پیدا کړي. مونږ همدارنګه کولای شو په ګډه کار وکړو چې خپل صادرات زیات کړو او خپلو تولیدونکو ته نوي مارکیټونه پیدا کړو چې وکولای شي په امریکا کې جوړ شوي شیان په نړۍ کې وپلوري. دا هغه څه دي چې په راتلونکې اونۍ کې آسیا ته په سفر کې به زه پرې تمرکز کوم. خو له چینایانو سره په دغې اجنډا باندې کار کول به اسانه نه وي. بیجنګ ته د ولسمشر اوباما له رسېدو مخکې داسې نښې نښانې موجودې وې چې اوباما د اعتبار له پلوه له ننګونو سره مخامخ دی. یوې رسمي چینی ورځپاڼې په تحقیرونکې بڼې ولیکل چې په ټاکنو کې د هغه د ګوند ماته او د هغه کمیدونکی قدرت او اعتبار د ښاغلي اوباما د ناکامیو نتیجه ده او هغه یې بېخوانده او ضعیف مشر بللی دی. څېړونکي وایي ولسمشر ته د چین په ختیځ او جنوبي سمندرګیو کې د چین د پوځي او بحري حضور پراختیا تر ټولو ستره امنیتي ننګونه بلل کیږي. تیر کال په کالیفورنیا کې ولسمشر اوباما او د چین مشر ژی جینګ پینګ پریکړه وکړه چې د امریکا او چین ترمنځ د اړیکو نوي ډول ته اړتیا ده. د اوباما پخوانی امنیتي سلاحکار ټام دانیلون وایي د دواړو مشرانو راتلونکې غونډه مهمه ده. زما په نظر دا به د ولسمشر لپاره سږ کال تر ټولو مهمه دوه اړخیزه غونډه وي. خو پخوانی امریکایي ډیپلومات رابرټ ټیلی له مادبو سیاسي بحثونو پرته د بل څه تمه نه کوي. تر دې دمه یو طرف هم دې ته چمتو نه دی چې توافق ته د رسیدلو موارد مشخص کړي. تر کومه ځایه چې د چین خبره ده معلومه نه ده چې په لویدیځ آرام سمندر کې کوم شیان په تبه نه دي برابر. چین هیڅ وخت دې پوښتنې ته ځواب نه دی ورکړی چې هغه کوم څه دي چې د ترلاسه کولو هڅه یې کوي چې په اوسني وضعیت کې نشي ترلاسه کولای. له چین وروسته ولسمشر اوباما برما ته ځي او هلته به له برمایي چارواکو او د اپوزیسیون له مشرې آنګ سانګ سوچي سره چې تیر کال امریکا ته راغلې وه وګوري. د ختیځې آسیا د هیوادونو په سرمشریزه کې او د جنوب ختیځې آسیا د هیوادونو د ټولنې په سرمشریزه کې به آسیا ته د امریکا د پوځي تمرکز په ورګرځولو باندې وغږیږي. د هغه سفر د استرالیا په برسبن کې پای ته رسیږي. ښاغلی اوباما به دغلته د نړۍ د بډایه هیوادونو یا G20 په سرمشریزه کې ګډون وکړي چیرې چې په پام کې لري په آسیا کې د امریکا د رهبریت په دوامداره رول خبرې وکړي. مومن خان واحدي د امریکا غږ واشنگټن.